اوس د خدمت او د یووالي وخت دی، اوس د وطن د جوړولو. د عیسایي معلومات ملي ادارې نن سه شنبه د 1402 کال د غبرګول 14مه د یوې خبري غونډې په ترڅ کې د افغانستان د 1401 کال څو شاخصه خوشحي سروې یا مکس لومړنۍ پایله او ارقام خبره کړل. د یاد سروې د موندنو لاند راپور او لومړنۍ پایلې د عیسایي معلومات ملي ادارې د عمومي رئیس ډاکټر فقیر محمد زیار، د اقتصاد وزارت د مسلکي مرستیال ډاکټر عبداللطیف نظري، د عیسایي معاونیت سرپرست عصمت الله حکیمي، د ادارې ځینو رئیسانو، د بیلابیلو وزارتونو ځینو چارواکو او د رسنیو د استازو په حضور کې خبرې شوې. غونډه چې د قرآن کریم د مبارک آیاتونو په تلاوت سره پیل شوه، په پیل کې د عیسایي معلومات ملي ادارې عمومي رئیس ډاکټر فقیر محمد زیار د غونډې ګډونوالو ته د ښه راغلاست ترڅنګ په بریالیتوب سره د دې سروې د بشپړېدو له امله ټولو ته مبارکي وویله او زیاته یې کړه چې له نیکمرغه په هېواد کې له اوږدې جګړې وروسته د عیسایي معلومات ملي ادارې وکړای شول چې د یونیسف په همکارۍ دغه سروې ترسره کړي. دا سروې درې ځله مخکې په افغانستان کې ترسره شوې، 1406 1402 1490 کالونو کې، او دا څلورمه سروې ده چې 13 کال ترسره شو. دغه سروې چې د یو کال په ترڅ کې ترسره شوه، په دې کې د 116 ښځینه سرورانو په ګډون 462 کسانو ته د مخامخ کار زمینه برابر شوې ده. ورپسې د عیسایي معاونیت سرپرست عصمت الله حکیمي د ترسره شوې سروې اړوند هر اړخیز او تفصیلي پریزنټیشن وړاندې کړ. زیاته یې کړه چې د افغانستان څو شاخصه خوشحي سروې د مور او ماشوم د روغتیا او ځینو نورو شاخصونو په اړه هر اړخیز معلومات او ارقام لري او د هېواد په 14 ولایتونو او 338 ولسوالیو کې ترسره شوې ده. خوشبختانه این سروی در زمان صورت گرفت که الحمدلله تمام افغانستان سر تا سر افغانستان از امنیت کامل برخوردار بود و تمام ساحات انتخاب شده ما تانستیم میره سروی را انجام بدیم که از جمله نمونه که گرفته شده 23338 خانوار نمونه گرفته شده بود که ما از جمله 23231 خانوار تانستیم که سروی کنیم که میزان پاسخگویی خانوار در 99.8% که بالاترین میزان است. د عیسایي معاونیت سرپرست همدارنګه وویل چې په دې سروې کې د ماشومانو زیږون او مړینه، لومړنیو اسانتیاوو ته لاسرسی، د امیندوارۍ دوره، له زیږون وړاندې او وروسته د مور او ماشوم روغتیایي کتنې، د مور او نوي زیږېدلي ماشوم روغتیا، د میندو مړینه، د مور په شیدو تغذیه، معافیت، زده کړې او یو شمېر نور د میندو او ماشومانو د روغتیا مهم شاخصونه ارزول شوي او مهم ارقام یې راټول شوي دي. ښاغلي حکیمي همدارنګه د دې سروې د ارقامو د کیفیت په تړاو وویل جمع‌آوری ارقام به اساس سیستم و به اساس تبلیغ صورت گرفته که بعد از اینکه ارقام جمع‌آوری شده به صورت آنلاین به سیستم مرکزی اداره ارسال شده. البته با مجرد ازی که ما کیفیت کنترل کردیم به بسیار زودی به یک روز بعد از سروی یا در جریان سروی ما تانستیم که مشکلات پیدا کرده و سرویرها را در حالت در عین وقت متوجه اشتباهاتشان کنیم و سرویر و اشتباهاتشان و چی کنن رفع کنن. د غونډې پر دوام د اقتصاد وزارت مسلکي مرستیال ډاکټر عبداللطیف نظري په بریالیتوب سره د دې سروې د بشپړولو له امله د عیسایي معلومات ملي ادارې څخه مننه وکړه. ویل آمار و احصاییه در دنیای معاصر نه تنها از اهمیت برجسته و برازنده برخوردار هست، بلکه زیربنا و زیرساخت هر نوع برنامه‌ریزی را تشکیل می‌دهد. یکی از مؤلفه های حکمرانی خوب در جهان معاصر وجود نظام آماری و احصایه دقیق و قوی و نیرومند است. هر نوع سیاستگذاری، تصمیم سازی، تصمیم گیری و برنامه ریزی نیازمند آمار و احصایه دقیق هست که مبنای علمی، اکادمیک و ساختارمند و کنشمند داشته باشد. در غیر از این صورت حکمرانی خوب شکل نخواهد گرفت.
د دې سروې موندنې ښیي چې تر زیږون وړاندې د پالنې په برخه کې 44.5 سلنه ښاري او 10.1 سلنه کلیوالي امیندوارو میرمنو له 4 ځله زیات ډاکټر ته مراجعه کړې ده. همدارنګه په ښارونو کې 8.6 سلنه او په کلیوالي سیمو کې 9.5 سلنه زیږیدنې په روغتیایي مرکزونو کې ترسره شوي دي. بلخوا د یادې سروې د موندنې له مخې له 5 کلونو د کم عمره ماشومانو د خوارځواکۍ په برخه کې 44.1 سلنه ماشومانو کې د عمر په نسبت د قد ټیټوالی، 18.4 سلنه ماشومانو کې د عمر په نسبت د وزن کموالی، 3.1 سلنه ماشومانو کې د قد په نسبت ډنګروالی او په 4.5 سلنه ماشومانو کې د عمر په نسبت د وزن زیاتوالی ښکاري. د یادولو وړ ده چې څو شاخصه خوشحي سروې و نړیواله سروې ده چې له تېرو 28 کلونو راهیسې په بېلابېلو هیوادونو کې ترسره کیږي او د کلیدي شاخصونو ارقام راټولوي او د هیوادونو په ملي پراختیایي پلانونو، پالیسیو او برنامو کې له هغې څخه ګټه اخیستل کیږي او همدارنګه د SDGs له دایمي پراختیا او نورو نړیوالو ژمنو څخه څارنه کوي. غونډه د هیواد د پرمختګ، پراختیا او د افغانانو یووالي په هیله د خیر په دعا سره پای ته ورسېده.